او لاله ته هم چې کوم دن خپل خبرونه کې هر کله مستړی مشي ورته کوم جی ستړی مشي لاله خوشاله جوړې بخیر لاله شکر الحمدلله تاسو ښه بس شکر لاله تاسو د کوم ځای اداره ته وطن کې وطن کې هم د وزیرستان سره سما او په ځایشم دوه ده زله هم کو سما ده جی بس اوس دلته او په بنو کې پاتې کې وزیرستان یی هنگوز بیا بخو بنو کنه د سنگ چل لاله نو خو لکه زمو دا نکان په وخت باندې اغاز مثال دا وزیرستانو وزیرستانو دوبته مثال راغلی وانګو ته سمد هلته بچ او بنو بیا مغه نه پات په بنو کې مثال دلته چې کوم دغه خواره مینت وکړه قسم راغلی دی سمد ناستی سمد جی بس د دې په وجه باندې مثال بیا په بنو کې جزاد واخست اوس هلته پاتې کیو سمد او هلته کور نه دی دلته سمه ده مطلب په هر ځای کې ځان ته یو کور یو ځای یو چونګړه باندې کړی ده او دلته کله نه آباد دی دلته خو زخپل د 8 9 سال مکی کې راغله سمه ده جی خو لکه زمون مشران چې کوم نظام ما ماده سمه ده جی ما ما زمون دی لکه مثال نور د زمون د کام کوم مشران غره نو هغه تقریبا 60 سال 55 سال داس کې سمه ده جی سمه مثال د لنچو په وخت سمه ده دلته د کار روزګار د لپاره ماحول سازګار دی یا شته الحمدلله ډېر ښه دی ډېر ښه دی ټول خلکو ښه گزاره کوي ما اوریدلی داسې څو وخت سخت دا وخت سخت کال بلکې دا سب لارې مارې بندې شوې نو بیا لږ سختې راغې که نه خو بیا الحمدلله لکه مثال دا هر چا دومره خپل روزګار ښه دی چې مثال هغه شیان خو به نه وي لږ کمی به وي په کې سمه ده خو بیا چې کوم قدر کې لیکلی دي هر سړی ته انشاءالله میلاویږي او مثال نه دي داسې خاص تنګه نه ده پرې راغلی.